دي لباس ته مګورې چې د یو لباس څخه د ښځو کپړې واچولي لوپټۍ په سر کړه الحمدلله د زینه هډې نه چلی چیرې نو چکړه خانې نه چلی غلطي کفرتې نه کوي عزتمندو مسلمانانو ګړېده نه کوي شراب نه څکي که لوپټۍ په سر شو هغه یو خسره دی یو خو خواجه سرا دی یو شی میل دی زما خو د ده په زندګۍ کښې ځمکې اسمان فرق دی ولې فرق دی چې زما لږ وخت شي او څلور پنځه کاله پکښې ته شوي وو الله تېره وي سم تبلیغ کښې مې وغولګوو د ده پکښې ډېر وخت شوی دی خو شکر دی تاسو اوس هم دله ته لاسه ورکوئ مونځ خو کوي که نه که نور څه نه دی هغه چلونه خو نه کوي که چې ملیشیا ته به تو یو ځای ته به تو بل ځای ته به وي تو غلطي کفرتې به وي د الله د الله د نبي نافرمانیانې به وي دا نن چې مې د خواجه سرا خو مجبوره کېږي د ده په شانې ولې دونه دونه خواجه سرا و ګیرې کټ کړی دی واپس دې شي ته لاړه چا خو څه ونه وي نو دا یو انسان دی که کله به ترې غلطي کېږي نه شاولالله صاحب نه شاولالله امیر صاحب تمره غټ غټ ګیر خلکو کټ کړي ولې کټ کړي په سبا جا کټ کړي ډېر خلکو په خبرو په وجه باندې کټ کړي روړه ډېر خلکو خبرو په وجه باندې دا باندې دا پټکي به زمام په سر نه و دا لوبټا به ما په سر کړي وو چې واده مې نه وې کړي کور خپل خپل کوټه مې نه وې کتلې ولې چې درست لکه دوی خلکو د چا نه به ګیله کې زمونږ نبي خلکو نه دی پرېښي دا خلک خو څوک په یوه کښې نه پرېږدي که د دین کار کوي نو بیا په جومات کښې به بیان وکړي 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 ټول خلک وژړي خو چې بهر را وځي وایي هغه اجرا بیان وکړه وایي هغه اجرا نه وایي هغه بدق چې هغه بیان وکړو نو دا بدقتوب نوم خو په یو حل باندې زمونږ نه ختمېږي دلته به خلک وژړو د الله او د الله د نبي خبره به کړو بهر به خلک څه وایي هغه اجرا بیان وکړو عزتمندو مسلمانانو د اجرا قبر خپل دی ستاسو قبر خپل دی که هر څه کوي خپل پنځه وخته لمونځ انسان کوي دغه ولم ډېره ده ده څلور میاشتې ولګولي د ډېرو خلکو نه ښه دی خلکو سره ډېرې ډېرې پیسې ګانډي الله یې نه قبلوي دې خدای څلور میاشتو له زما ورته به دعوت نه دی کړی خبره نه دی کړې الله په معمولي وینا باندې د عمرې له قبول کړو عمرې نه واپس راغی او وخت یې ولګوو مونږ ورته له هغې واپس شه ولګېدو بس دغه وله پوره وه مخې ته به مونږ ته استقامت نصیب کړي کله به د دین کارونه کوي واپس را ځي خپل څادر دې په سر یې خپله لوپټه دې په سر یې خپله بورقه دې اچوي مونږ دا نه وي په دین کښې سختي نشته په دین کښې سختي نشته خپله پیرکه اچوي خپل پټه غزنۍ کښې ناست دی ډمخانه کښې نه دی ناست ګونګروګان نه ګډوي خو څه به کوي چې د ښځو جوړه به اچوي لوپټه به په سر یې کوي دي خو دې سره سره به انشاءالله دې هر کال کښې خپله چېره دې هم لګوي سیروزه به هم لګوي لازمي خو نه ده چې د لوپټه به سر کړه دین به پرې نه وروره ولې په دوپټه نه په سر وم د اوسه پورې خو زه غلی ناست وم زه پرېږده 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 خو دا خبرې ختمېږي نه چې کېنې نو تبلیغ کوو چې پاسي نو تبلیغ کوو چې بهر ته وځې نو تبلیغ کوو دا د خلکو چېرته کښې یو ټایم چېرته زما کور ته روټۍ را ولېږله چېرته د دوی وویل چې را شي دا کس د دنیا پیسې به ګټلې دی به اوس څنګه چل کوي دا روژه تېره شو که چېرته چا زما تپوس کړی د اختر را روان دی که چېرته چا زما تپوس کړی پوه شي د دې خبرو دپاره دي نه رسېب د دې خبرو دپاره دي چې دا یې داسې چلو کړو داسې چلو کړو زما خپل کار دی هر څه چې کوم څه ورک را ځي شان څه به یي ښه ورکه هر سړی به اوس خپل خپل هغه کوي نن صرف ما دوپټه صرف په سر کړې ده او یو څو ویډیوګانې مې فني جوړې کړې ده چې دا خلک څه به یي ښه هر څه به کړم زما خپل ژوند دی زما خپل ژوند دی جی وعلیکم السلام شاولی صاحب څنګه خیر برابر ټیک ټاک نه زما خبرې نه م غوږي خیرې لږ ویډیو جوړوم جي تا خو زه غوړ ډېته کړې یم تا چې هغه کیسه کړې ده که نه خو دې خبرې ده راځمه ګوره دا خلک نه دي د دې خلکو د وجې دا معاشره تباه او برباده ده صحیح ده بلکل بلکل ګوره ته به د خلکو خبرو ته نه ګورې ته به خپل ځان ته ګورې خپل زړه ته به ګورې خپل دین اسلام ته به ګورې خپل الله ته به ګورې دا خلک هغه خلک دي چې دا په لاره روانې که نه ولاړې اوبه هم په کاڼو ولي ولاړې اوبه چاته څه وي هغه هم دا په کاڼو ولي نه یې پرېږدي دا هغه خلک دي اول پکښې زه راځم او بیا پکښې دا نور راځي نو د خدای او د قرآن خاطر وکړه د خلکو خبرې مه اوره د خپل زړه اوره د خپل ځان مه اوره چې د خلکو خبرو پسې لاړې وي نه د دین شو نه د دنیا شوې ګوره زیشان وایي ډېره ښکلې خبرې مې وکړې اصل کښې خبره دا ده که نه زه د چا خبرې نه اورم خو دا خلک چې کوم دی څوک په یو کم نه پرېږدي کله چې به زه څلور میاشتو تللی وم کله چې په جومات کښې ما ویډیوز به جوړې کړې وایي هله د امیرانو سره ویډیوګانې جوړوي هله د امیر صاحب ارادې ټیک نه دي هله امیر صاحب له تېل ولګول هله امیر صاحب له رانجه ولګول امیر صاحب دا وکړو امیر صاحب دا وکړو هغه ټایم کښې خو ما ښې ویډیو کولې که نه د خلکو مه منه ویم دا خلک ولاړې اوبه هم په کاڼو ولي دی نه پوهه شه دا خو ته یو میډیا ته مخامخ انسان یې زمونږ چې دی ملک مهک ستا غوندې شتار ده هغه چېره هم لګوي هغه سیروزه هم لګوي هغه پنځه وخته ستا غوندې مونځ هم کوي په قیامات تعلیم هم کوي هغې سره سره خپل پروګرامونه کوي ته خو پروګرامونه هم نه کوې که نه څه چلو شو که یو لوپټه زیشان به یې په سر کړي څه دونه غټه ناروا زینه نه خو ناروا نه ده که نه ګله د شرابو خرڅو هم نه خو ناروا هم ده چې دا خپلې
خبري دي د سړی زړه ما چې زه د ټولو کتونکو ته وایم چې د خدای او د قرآن خاطر کې یو انسان خپل ژوند خپلې زندګۍ ته پرېږدي هغه ماشاءالله ډېر په ښکلې طریقه کار سره د دین طرف ته د اسلام طرف ته د تبلیغ طرف ته خو تو تو میم ښکته شوه بره شوه هله دو شو هله هغه اول خو دا څومره سوشل میډیا والا چې دي که نه زه یم چې په دوی زه اوچت سور شم ټک شي به راوالي او درزه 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 لکه د خور مواده دي اول خو ځان پوه کې چې چل څه شوی دی خبره څه شوې ده او دا څه روان دي نو د خپل ویوز د خور دا ویډیوګانې راوالې ویچرې وې دلته به یو شړک او بلاک جوړ کړي د یو انسان زندګي او ژوند دا تباه او برباد کړي اول دا غرونو ته هم چې ګوره د ویوز دپاره یو انسان مه بدناموئ لکه دا د دې ما ډېرې ویډیوګانې د ده وکتې د ماویا چې په فیسبوک راخستي گلچاخت دین ماویا واپس گلچاخت شو د دین نه لکه خدای تباه او برباد کړه شی چې وګورې سم نه او په سر کې به یې ټایټل دا ورکړي او ویوز به پرې 5 میلیون او 3 میلیون او 2 میلیون بالکل همدا که خبره ده دی خلکو دا خبرې ما مجبوره کوي زه یم چې دوی خو څوک په یو کې هم نه پرېږدي بس هغه کار راله خو په د ځان منې تا له د چا د کوره راځي د چا پلارې دله درکوي یا د چا غلام یې یا د چا نوکر یې د چا د ځای نه دله راځي دا راته ووایه خپله خورمه او خپله څښمه د خلکو خبرې اګنور کا د خپل زړه د خپل ځان خپل الله ته وګوره خپل دین او خپل اسلام او خپلې مسلمانۍ ته وګوره د دې خلکو مه منه دې کمنټسو دې قیسو قطارو ته مه ګوره دا هغه خلک دي زه تاته څه وایم چې دا اوس به هم دومره خلکو سکرین ریکارډنګونه سټارټ کړي او هغه شی بډکې رو رایا فیسبوک به هم سار ډکې او ځیشان بړوا ده ګلچاخت سره او شاه ولي سره بهی د دې قیسو خو زه پروا ده سره نه کوم د خپل ځان زکه خو نور دامه بهلی ولې دی چې دوی زما خبرې ورکوټ ورکوټ کلیپونه جوړ کړي هغه شیر کړي نو دا موبایل مو ته نیولې دی چې دوی شیر کړي هغه نه مخکې دا ټوله پوره ویډیو زه یوټیوب باندې خپل چینل باندې شیر کوم چې څه څه ویلي شوي دي که نه په زول خلک زما خبره لاست خبره راته کوم ډېر ټایم دی نه خرابوم قربان د خپل ځان د خپل زړه منه د چا په خبرو کې مه راځه لکه دا ته وایه چې زه د خلکو په خبرو کې رالمه ما واپس لوپټه په سر کړو زه به دا کوم پټنګ شو کنه پریشان یې کنه ټینشن یې درته سیوا کړې دی غم یې درته سیوا کړې تا مجبورې چې ته دا سم لار او د دین لار ته پرې را تا دومره مجبوري مجبوریا ته ته ور وسته دا ګنا ده چا ده دا د هغه چا ده چې د چن ویوز د پاره د چن دغه د پاره ستا ویډیوګان راوالې اپلوډ کی دا څومره غټ نقصان دی دا دین ته نقصان دی ته واپس کوم طرف ته ځې کنه دا د دین د اسلام توهین دی دا لوی ګنا ده دا به درته راچا ولی سي بوې د تبلیغ لګولې وخت لګولې خو دا ګنا ده چا ده دې ګنا کې هغه خلک شامل دي چې څوک غواړي دا د چن ویوز د پاره ستا بدنامي کوي نو هغه خلکو ته هم چې د خدای او د قرآن خاطر کې دې اوسو ویوز د پاره د دې ژوند سره لوبې مه کوئ د دې د زندګۍ سره لوبې مه کوئ د دې نه خلاصه کې د دین او د اسلام سره لوبې مه کوئ تاسو د سو ویوز د پاره د دین او د اسلام سره لوبې کوئ او که نازکې خبرې دي دیو ته چرته کې د دین او د اسلام ضرورت نه دی که نه دیو ته د اسلام او د اسلام او د دین ضرورت دی ولې چې دیو کله په دین او په اسلام پوه شي څلور میاشتې ولګوي دیو به بیا په بل انسان باندې تنقید نه کوي په بل انسان باندې به خبره نه کوي دیو ته چې کوم دی دیو ته به د انسانیت قدر به وشي د انسانیت احساس به ورسره وشي دوی به بیا داسې خبرې نه کوي خو اصل که دوی چې کوم دی بې دینه دي د دین نه خبر نه دي ما او شاه ولي صاحب تا ته یو درخواست کوم نه زه 100% ستا په حق کې په دې خبره چې ته به لازم ټارچر شوې تنګ شوې بای زه راته دا قسم خورم چې دا ته په دې لاپ راغلی تا د لوپټه راغستې ستا د زړه نه به الله خبرې ته به ډېر دردېدلې خو د ډېرې غوسې نه تا قسم دې د لوپټه راغستې او په سر کې زه بیا راته قسم خورم ولې دې خلکو ته مجبوره کړې صحیح شو ته تنگ کړې ته پریشان کړې ته چې را داس دي یاره نه مې الټا پری دی او نه مې قسم ته خدای کنه قسم ته خرمه قسم مې دلو چت کو کنه چې دې خلکو زه دومره تنگ کړم کنه چې زه پوهیږم نه چې زه څه شیم زه پوهیږم نه چې زه څه شیم چې زه کم طرف ته لاړ شم چې زه واپس لاړ شم کنه به دې کې پاتې شم چې څه چلو کوم ابل زما ویلې زه خودکشي کوم پوه شوې کنه
نم خودکشی کوم زلګیایم زکه چې د مرګ نه علاوه ما سره بل اپشن نشته خودکشی نه علاوه بل اپشن نشته زو دا شاولی داتا یو پیغام ته تعالی خبره درته کوم بخښته خپل وخره ما غواړم دوی دا یو بټه قسم پیدا تمام کړ چې ستاسو زړه غواړي الله خبر ده چې دا تا دونه سړی عمرې لاړ شي سلور میاشت تیر کی دا غد ازړو دومره د دین او د اسلام نه ډکی چې هغه بل راځین وو چې بل رونی سموده ته لګه سم الله روخه نو ته په خپل سنگ به غلطه لاړ شي خو مجبور شوې تنگ شوې پریشان شوې د زړه شاولی شه د شیسته لاړ اوس دتاته ویم دې کتونکو ته ویم چې ګوره تاسو د تس نشه کولې دته دومره نقصان نشه رسولې د دبا سوکې د دین او د اسلام نقصان کوي ځان ګناګاروې تاسو دومره ټارچر کو دومره پریشان کو چې هغه غذر پټه واپس پسر د چا د وجه د هغه خلکو د وجه دې خلکو په غور د وجه دې خلکو د خبرو په وجه اے اولا تاسو څنګه بنانه ده کنه تبلیغ کې دام نه ده ګور زموږ مشور زتا ده دام نه امدل پټاو ده خبره زموږ ملک مهک چې ده مولا تعالی جمل سیف سره ملاوی کې زموږ شاته زموږ د ریوند مشران مته وي بیټا بیټا یی کچ بی دی بس اب هر سال مې نو وي پنځ وخت نماز کا وي دا زینا نه کټ ګنا نه ده ده نه کټ ګنا نه ستاسو پټا ستاسو خزو جوړا او ته په دې وخت مونږ کا وچې نه لگا وخت لگا مونږ ته ماوی بیا په نی باندې ټوک نه لگا زکه چې دې نه نه چلے چګل نه چلے بل سنه کوي کوي جوړې واده ماویا ماشاءالله د هر پختون په زړه کې پروت دی ګورا یو دامره مشهور را پاسي اکدم سر وختو ارس ختم کی د الله په درد الله په کور کې ودری یومرو کی بیا راشي بیا سلور میاشتې ولګي لکه دا ډیر خط سره غواړي یو سړی چې لکه زبوس ته دوه ما قسم چې دی په بلکونو روپې شپه د ګټل د ارس پرې غې د پیسې پرې غې د سره بارا د دینو د اسلام د بارا دسه دا نو دا د پیسو شوقی نه لري دا په الله میندې صحیح شو په دین میندې خو دې خلکو مجبوره کو اوس په شاولی صاحب هغه خلک په پریدو اوس په موږ د ماویا به خبره کو دا زموږ ورور دی صحیح شو دا خلک په کوي تنقید دا خلکو تنقید ته به نه ګورو موږ به خپل ځان ته ګورو ماویا ته به ځان ته ګورو خپل زړه ته به ګورو ګوره به سپی غپی یو کاروا تیریږي دا خو دې ورېدلی کنه سپی دې غاپی با اته ته در رسیدې نشي ادی مقام تا دی مقام تا نشی در رسیدی او وی نو غواړی تا یو خزه باندې کینی یو خو مقام باندې کیدی او وی نو غواړی تا چې ګوره رقم طرف ته مخ کړی ماشاءالله د دین او د اسلام او سیروزی او سلور میاشت او عمره تما ته وغه چې اک دم داسې سوق دی ایس سوق هم نشه کولې نماز سوق کتلې دی د سبا مور لا زویر اوړي د سبا مور لا یو انسان ناوړي هغه به سکتل ګوره دې ته دا خلک سوچو کی داسی سوق دی چې د لکاو روبوتا لته ورکی او الله طرف ته توجه شي دین طرف ته توجه شي د اسلام طرف ته داسې ما سوق نه دی لیدلی نو اوس د تازه ګور ستاره غټ مهنت دی د دین باندې ډیر غټه منډه ترړې ده دا یو پیر زما ومنا او د الله او د رسول خاطر کا دا لری کا او تا څه کې نه مته مخه زما ومنا نه دا اوس خبره نشته خو مونږه سي ګپو لګاو نه خبره کوم زما خبره زما اوس خبره دا لری کله مهرباني وکړئ ریکوست ته کوم زه تاسو سره یو خبره کوم باقي ستا خپل په خبره ما ویا ګوره دا څه سومره خسته ښکاری ما تاسو سوویل ته په دین مې نه صحیح شو په اسلام مې نه د دې خلکو پروا قسم چې ونه کې د دې خلکو چې د نوکو د دې خلکو اوقات نشته چې دا تاسو کوم خبرې کوي دی یو سړی سو اوقات ګوره زه تاسو سره متعال الله یو عزت درکو چې یو سړی هم لکاو روبول لکه زه تاسو ته په د شپې چې وا تبو یا په پروګرامو غړاو بلکاو روپې باندې نه وړي بالکل آو هر څه دې لته ورک نه سره پاره دې ورکړه الله نه پاره الله درځه را پاره دې دین د پاره الله مې نشوي پر رسول مې نشوي په دین مې نشوي نو د دې خلکو د پاره ته هغه الله پر دې نه چاره پاره چې تا په لکو پول لته ورکړې ته پرې خو دې شه الله رسول نه چریم نه چریم نه نو د دې سپو پروا مکوا د چا پروا مکوا ډیر زیاته مننه خوشاله اوسې آباد اوسې ډیر خپل خبره مو کړې الله دې عزت وکړي د سپو پروا ولیکې صحیح نشان به خپل خیال ساته ډیر زیاته مننه او راکسان نورم ډیر زیات ناشتي ستا یو نوم دی الله یو عزت در کړ الله یو مقام در کړ د دې خلکو پتا سود نه دی اخرې خبره ده دا کوم زړګیا خپل زړه د خپل ځان د دې خلکو نه جی
نبه د دین شي او نبه د دنیا شي ګوره دې خلک اورې ما خو تا ته وي دا خلک په ټن کې ولاړ وبم نه پرېږدي هسې ارامیتوب له کاڼې ورولي چې د اوبو وغوبېږي پوه شوې خپل ځان خیال ساته په الله دې سپارم او انشاءالله زما امید دی ډېره زیاته مننه پروا نه کوې الله دې عزت خپل ځان پروا وکړي د خپل دین او د خپل الله دپاره ډېره مننه خبره نه نه شي شاولي صاحب او وروره ماویا بهیي سلام شه سيدي ديرا زيادة من أنا خاصة فورك ولا لا دخوش على عباس ساعتها دقبل زلا ودقبل زان خا سيدة جي سيدة خا ديرا زيادة من أنا خوش على عباس ساعتها شعب اللي لا دقا خبري جنا دقا خبري جنا جي زمان قد تغير خلاك قال ګوري که څوک تسکرونه هر څو غوره زمونږ چې په مهک ملک تستا و تشتان وا تبلیغ هم کوي واپس هغه جام به ځان تا په دې کې اسمه نه نشته خلکو خبرو ته مګور خلک به څوک بسوي څوک بسوي کله پټه سر فری شو شو د زینا نه د شرابو نه د زینا غټو ګنا نه دا لیزت مند بس څوک هم تا ته دی الله دې ډیره مننه شاول الله بل کس راخې جو مخه نور کسان سوي